السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. بس سوال دا دی چې یو سړی دی منځ کې خطا شو، واجب تی پاتې شو، نو سجد سهو پې واجب ده. دی په آخري قاعده باندې کېناسته، نو د عبده و رسوله نه تلاوت او قراءت دا ورسو آخر ته وقنا عذاب النار ته ورسېده. نو آیا د دا مز صحیح شو که نه؟ نو مسله داسې ده چې کله یو سړي باندې سجده سهو واجب شوه او لازم شوه پې، نو کده بالفرض عبده و رسوله سر سلام ګرځي نو هم صحیح ده او سجده سهو کوي، او کنه وقنا عذاب النار آخري سلام ته ورسېده او سلام یې وګرځاو او بیا یې سجده سهو وکړه، نو هم سجده سهو صحیح ده. که یو طرف ته سلام وګرځاو هم سجده سهو صحیح کیږي، او که دواړو طرفو ته سلام وګرځاو نو هم سجده سهو صحیح کیږي. بلکې زمون فقها داسې وایي چې بهتره داتا چې سړی تر آخره پورې وقنا عذاب النار پورې ورسی، او کزان ته منځ کوونکی نو دواړو طرفو ته سلام وګرځي، او که یوازې منځ کوونکی نو یو طرف ته دې سلام وګرځي. دا مو لومبۍ پوښتنه.